پیدا شي واري زپري د پروانه کي پروانه ولا قسم په دې سړي شو کال دې ولا کپري د خپل پنشمنت در باندې کي زخه ولا کا وکم خو يعني ابد ما ورته دوه نه ماف کړو د نس سړي لور د واده وري نيغه نيغه په دې زمکه لګي وادري ور دې پکې یاره ته زما خزه وي قسم په دې تا به تشي میچېزم په تشناب کې نه کولی کټ کې به دې کولی خو دې ټول ټیک ټاک کې دالې ونه دی او د نس سړي لور بخیر ولا ډېر زیات بخیر شور دې ته وکه ورته درې پسوړه کې دې ګوته وم وکه ورته دا بله ورځ چې زما پنشمنټ یې ونه کړل ګوره یوسف زما هغه پنشمنټ نه کول ټول دلته رالی وادرې ولي ولا پنشمنټ ته وکړه پنشمنټ ما وته وکړه هغه به تختید هغه به تختید تاسو څرنګه قله کې وي موږ او تاسو د دې کلمونه وادرې د تازه و خلکو ته ډایرکټ پنشمنټ یې کو او هغه ته د خیال نه رور جانه پنشمنټ نه کوي ولا چې بلا کوم دې قسم په خوده دې ته اوس مجبور یو چې زه سره د سبا نه به سره په ګوکو کې ویم به لوبې به وته وکړو ولې بلا په داسې ورځ نه دی پیدا ما دې ولې نو خفګان ولا ټوپ خو به ووهو نه زه د خوشي لور د قسم په خدای که دې سره ګپ لګو ډېر قام عقله جینۍ ده یار لاب یو لاب یو دوستانو بیګ لاب بیګ ریسپیکټ جادو تیرا بدن خوشبو تیرا بدن تو ها کر لاب یو دوستانو مننه ولا چې زما پنشمنت وګونه کی زه خو ولا کا وکم زوت ز ای او یو خبره ته کوم لازم ری خو ولا مخ پنیشمنت نکوم بیسا کې نیم زما پنیشمنت بم بیر تکای نو نه دوا ولا قسم په خدي وسر په سر شو د زما دوا پنیشمنت نه وکړي قسم نه دوا پنیشمنت زما نه وکړي هیڅ کله نیم خدي جنۍ ته مګیرا و الکس را را کار کیږي خو جنۍ سره نه کیږي انت سمول او انت سمول نا ولا کې وس وکم زما خبرې ته غوږ کې زه ولا کې پنیشمنت وکم صحیح ده ما مړ کې ولی ولا په یو ساده زبره وسیر اخلم شي دلته ولی بلا ټټولی جنہ کې دې څه خو دې هلاک او دا باقی واده ورې دې لای یو به ته دې جامع چولی نستوري بګنشته شته شته مختم قربان اخواتي خو مګون هلا لول کوم قربان ولی څنګه قربان شای وسه ته ما ته واتس اپ کیو میسج وکړه لیش زو واتس اپ نه لرم صبر ولی خو دیوس کوم مال شو مړ لیس کی میساب کو ولی ولی قربان ولی صبر کا یار یو کار کوم ویټ کی تاسو وسیم بیخی میک اپ نو وخی وسیم میک اپ نو وخی نا او جام شو میک اپ سره یا به یاده او جام شو جام نه تو جام وی کنه نه ولی زه دومره زه مخ کې هیڅ شی نه لګوم صرف شوندان سر کوم نو په شوندان دې زما په کار دي کنه یس ولی خای ولا شکر دې زړه مې کیږي چې یو بل سره و جنگ وا دې ورې نو زړه ختمه هغه یته زړه نه مخ کې ته ماته دا خبر وې د ساده څه خبره ده د څنګه ساده د ساده څه کیسه ده روانه ده ولی اس کیسه نه روانه نو سای دې دې تارونه کې بوتې مو کرازی را شوا دې ته ما سره خبره وکړه زبې اندوی دا غزو دا میدان زما یو خبره ده والله قسم دې قسم یو ولی کار اختیار درته یو یو نه زرم یو غوړي چې تاسو سره واده وکړو
ولي اخويا وخبر ده كان وعد انا مخ كي تدمر توبون وهي بتاكد كي چي وعدو كي تو ملو خم ده كسي ما تبعي ده دي سملانا دي كي سپرنگان لگي دي اغا يو نيم بازي اسپنجي چي ادوار توپا در پسي پخپلا وي زاد ازما ده كسي ملادا وسي ما اغا كت خوخي گي چي اغا تپا كي ديس چلو كي وعدو ري ده سالي پسي چي ادوار توپا پخپلا رازي اغا ما خوخي سامة ده سامة خا مطلب د سادیا خبره صحیح نه ده کنه څوک چې ما سره مینه کوي ژوند زما ښه کوي کټه ځان ولې نه نږدې کوي څوک چې لایفونو کې ځان خوشې کوي او د لایک او د پالو د پاره په ولې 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 ټول نه تر مننه قربان شو نو ته دې کې کونه راکې خار کړه خانوخه ولا ته شلکان را روان دي من خو یو جنې مونږ له دې روم تر راغله سم سم جو څنګه ته نه ته د زوندې سړی قربان په سم نه جامو کې مې پرتګاغ نشته کنه ځان دې په پانسي کولو ولې پنوم کا راځه دا ټول بدن تا ته در کوم دی راځه خو زما صرف اور صرف یو ډیماند دی یو خواهش مې ده کوند مرینا ولې ما مرکه کنه ما مرکه خو د بل چا نه تا وکی دا وګه د مو نار شه مول د وګی د حالت نه څه خبر دی چې زه یو د په واده ورې د هر څه مینا محبت بلی جنې سره د مرګ وړم دی دا شی وته ام دغه سي جنرالي خبره کوم کنن ام خبره هر الیک دا خبره کی به چې لیک زره خبره به هغه سر بو کینه هغه خبر خو اخو دی خو ای دا هغه مخکنه خبر چې ته وویل چې هر یو جنې سر چې خبره کوم دا غي دیر کی سي روانه بای به دا لیکونه مام داسې دي الیک دسا په چټ خوله ولګی کله ما دسی شي کړی تا نه یادوم ته خو مو جګاری ولی نور جګاران څه کی سمه ده ولی یو کار به وکړو کنه اول کار خو نشو کولی او هغه خو بالکل نشي کولی ځکه چې تا کوټه کې څوک شته هغه ملګری ده نه ته ته نه هغه سه نه یادو مونږ مطلب خبرې نه شي غلط ما وګوره ولی زه ته یو خبرې کوم میرا هم دغه څه خواندر کوي او به مننه قربان وشم چې لکه هغه خپل خزه سره نه لکه مکمل آزاد وي لکه خمل ګری غونته وي لکه هر څه زما یو ملګری او کنه سره ته کوم درو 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 زما یو ملګری وادي ګړې او کنه او د خزه سره ډیر وخت کی غپ نه لګول په دې موبایل لمخ کینه چې د واده شپه وتلې کوټې ته وایې د مسخې ته ویلې کونه کې ګوته راکه چې ګپ پر سره ګلاو شي نو دا خبره ته لایف کې کوي یاره دونه مې خندلې دي چې ما کاو پوښتنه نه مې زه خوش انسان نه ولي دا بيت سنجل بيت دا سمي ويلكم دا سنجل بيت دا دبل بيت دبل خطبه کې نشه راتلی ته وغه ټایم نه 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 بچای زه خبرې خلا ما کوله وا تخکر کا دا لري اختاري نو بس دا دوه کته ولي سيد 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 زه به کی واځم د کی غوړه نو چې وعده وکي بیا زه چیرته وي داش نا بالاختی مالاختی تیم لاندی هر تو ماز نا او سی ستا پا خیطا می که سر که خیواج را دا غم تا پیده تا بیم اوف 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 دی تا بی بلخوان لکشین چیف سر چو گلاب جامن وی سامن ملکم یست
دغه په ډيري لګولي دا نه ونی دي توه قسم وکا دا تورې نه دی تورې را منې چټي ځان بمبا کوي زه تا یو خبره کوم څوک چې فلټر لګوي چې سترګې لاس کې دي یا شونډانه کې لاس کې دي هغه فلټر اخو دی خوځي کاسه یس دیکھو نا بس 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 لائف کے مشہور نام رہا کا کنا لاڈو برو جوارو آگا مجرد اٹانٹا بارانا جوڑے پا جوارو کی بمیو اٹانٹا واوا دیوری دا وگیا بے نونی ولر سڑی بوتا دیسی سپک کتا مانا بما غشی جوڑی ولی وادا تزرا کی کی زیو مجید پا دی اخنے کی میں وادیوری سمندر تا ٹوپ کڑے تا زڑی دیو تا کی ولی اوس دا خو یخنی خو تیر شو ما باندې هم تیر شو تا باندې هم تیر شو زه خو تا عادت شوی وایم عادت به بسم الله نه بدلیږي تاسو چې دی وخت پورې ونه غواړئ ټیم ویلکم دی قربان نن پوی شي چې وای دینه بعدم تاسو نه غواړئ زه خو سپور زده ده نه دا خبره نه ده ولی زه یو حقیقت یایم نن سبا د شرم خو کور کیم نشي ویلی هغه مور به مې داسې شو دا چی دی چی نہ نن سبا چھ یو حقیقت دکنا زنی جینی کین نہ پیسے گوری نہ دا گوری چھ تعلیم زیادہ دا زیادہ نہ دا اغت شکار کئی شکار نہ کئی نا صرف او صرف یو چھ چھ گوری دا زما خپل عادت دا چھ ایماندار بئی این دا کس کند مور بھی بولا چھ مرش مجردین مرش خوا دا نہ کوم اسے قربون ہر سخن کئی خودوزی خون نہ کئی سید نن سبا چھ سر پیسہ نہیں او خود جمع و جوش کنی ولا قسم نسوگ در تتنم نگدی ولی زیز تو خبر دا یو حقیقت دا صحیح هم خبر دا خو هر کس چی دا کنا دا پیسی پا خاطر ندا نا پس سلو که 95% طولم دا سوچ کئی صحیح قسم در تفرم او زیتا تا یایم نا چی پیسی سنگم پیدا باو کی ینگ جی ولکم تا باید کار باو کی کنا تر هغه ټایم پورې چې ته کار نه کوې پیسې تا ته نه راځي او دا صحیح خبره ده چې پیسې به وي چې هر څه به وي خو پیسې نه مخکې ولي چې دا کنه هغه مینه ډېره مینه او محبت یو دوه سړي د جمعات کې ناستو کنه دی یو ویل چې یا الله پاکه مال دون ډالر او دون راکي چې سم ډېرې یادې کړي دي بل ویل خدای پاکه زما په دې ټایم کې 15,000 پکار دي افغانۍ د ستر اغستې جب نه راغستې په دې خلې شتري وي پاسه ریټ مخ خراب وا نو زم تا ته د دې جنکو ریټ مخ خراب وا صحیح ده تب وی جنکی دس جنکی اغس جنکو دا خاون پکار نه ولا د هر جنکی قسم په خوی وای ولی زه ته یو خبر کوم اغا الک بنده اغا میرا بنده مونږ چی شو کو دی هو حقیقت چاغه سر ډیر پیسې به یې کنه خو اغا ایماندار بنه شپه تا سر به یې اورز بل جنې سر به یې اغا میرا بنده زه شو کوم چې دومره غا لکه زما بیت چی به زما بیت پیسې نه داک به اغا الک ماته نه تخوا زتا نه یو پختنه کوم دا س جنې تا تخواخ دا چې هغه سره ډیر پیسې به هر چی شي به نو څنګه مې وعده وکړو وعده لري د من سکیل پیړو مکلک پورې نخره لامه جنې مانه جدا شینې دي جدا شم اته نه وایم یو ولې چې کته دا خبر رښتیا کوي کنه ته بالکل ما غونډې یس زکه خو زم مجرد پاتې زکه تم پاتې والا چوکوس لابی بیا درازه چه دوڑو دا مجردی نا خلاص شو شرمی گم اوزای قسم نه اوزای بیگ لاب بیگ ریسپیکت دسی وگه ما او زما درینی میگیم قربان اوکی اوکی مشکل نشت ازا خدای پا من خواهر استادا قرم قربان زاکن آوز خدای پا زاکن آوز سترگی دی جانا نبلخ کلی دی
سترگی دی جانا نه بلې خولې دی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته زما ګران ورونو وخصه زندگی شپې ورځې خولې دی او کی زما په خبرو باندې خپه شوی نه کومي وضعیت راغلی بخښه کوي الله فامن بیگ لاب بیگ ریسپیکټ اے درګین ټی ټی وی ولګوي قسم په خوده واده دا شاته ټار پس مری کنشي هغه نن تاس پر مری کنه هغه به ګرمېږي نن تاسو ته خوزه د دا الله فامن